ټولو پښتنو ورونو ته په پښتنو مینه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ملګرو ټولو ته پته ده چې زموږ مشرانو په 11 اکتوبر باندې د خیبر په خاوره یو قومي جرګه فیصله کړې ده. د دې په سلسله کې موږ ځوانانو خپل مشرانو ته چې څومره هم طالب علمان دي د پښتون وطن چې د کم کم ځایونه دي، نو هغوی سبا په 6 تاریخ باندې په 6 اکتوبر په پیښور کې د ملي ځوانانو غونډې په نامه باندې یو جلسه را جوړه کړې ده، یو غونډه مرا جوړه کړې ده چې په هغه غونډې کې به د پښتون وطن چې چېرته هم سټوډنټان پراته دي، چېرته هم طالب علمان دي، هغوی ټول به راځي، شرکت به کوي او خپلو مشرانو ته به دا ډاډګیرنه ورکوي، دا باور به ورکوي چې موږ چې کم هم تاسو پرېکړه وکړه، څه هم فیصله هم وکړله، د قام د ملت دغه ځوانان به تاسو سره اوږه په اوږه ولاړ وي. انشاءالله د یو شي نه، د یو خطرې نه، د یو ظلم نه او د حصه نه به هم پشانه شي. په دې کې په دې سلسله کې سبا د 2 بجې د پېښور یونیورسټۍ فقیر پیلان نه به قافلې په شکل کې د ټول سټوډنټان وځي، داسې به ځي په مین گیټ ته، مین گیټ نه بورډ بازار باندې به لاندې فیس 3 چوک راسي، هغې نه بعد به ریګي چې کوم هلته ریګي ماډل ټاون سپورټس کمپلیکس دی، نو هلته جلسه ده، هلته به چې کومه ده انشاءالله ټول په شریکه او په منظم طریقه په پوره امنه طریقه سره هلته به موږ خپل آواز د ټول دنیا او د نړۍ ته رسوو چې موږ پوره امن خلک یو، موږ امن غواړو. تاسو ټولو نه په پښتنه مینه درخواست کوو چې تاسو راشئ. دا ډیر سخت وخت دی، یقینا چې ډیر سخت حالات دي، په دغه وخت کې که موږ یو بل سره ونظرېدلو او یو نشولو، یو وجود مو نه کړو، نو ډیر مشکل حالات مخکې ته روان دي. نو انشاءالله سبا جلسه به کیږي، په هر حالت کې به کیږي او انشاءالله ښه کامیابه به کیږي. دا تاسو ټولو نه د ګډون په هیله یو. مهرباني.